سهر ولاړ په اشاره کې، سهر ولاړ په اشاره کې، یو ماشوم په لاس ګلونه لګیا دا आवाज کولو، ګل واخلي ګل ماما، ګل واخلي ګل، ګل واخلي ګل ماما، ګل واخلي ګل. یو سات ورته ولاړ په ننداره شوم، هر طرف نه خریدار به پر راتللو، چا به دغه سو ګلونه د محبوب د غاړې هار کړل، چا به دغه سو ګلونه د محبوب د غاړې هار کړل، چا به هسې د ماشوم د زړه د پاره پیسې ورکړ بیا گزار کړل. اخر دا ګلونه خرڅ شو، دې ماشوم ته مې آواز کړو، اخر دا ګلونه خرڅ شو، دې ماشوم ته مې آواز کړو. چې دا پوښتنه مې ته وکړه، تا تپوس د مالیار کړی یا د غم د بلبل کړی؟ تا تپوس د مالیار کړی یا د غم د بلبل کړی؟ هغه خندا کې جواب راکو، ویل دا ګلونه زما وروره، هغه مالیار په ما خرڅ کړي. او دا یو ویل بیا روان شو، ویل دا ګلونه زما وروره، هغه مالیار په ما خرڅ کړي. او دا یو ویل بیا روان شو، زه تپوس د مالیار څه کړم، زه غم د بلبل څه کړم، زه خدا ګلونه وروره په یو څو پیسو بدل کړم، انغری کې په اور بل کړم، زه خدا ګلونه وروره په یو څو پیسو بدل کړم، انغری کې په اور بل کړم، او د ګیډې غم پہ غوس کړم. دغه وخت کې فکر یوړم د وطن هغه مالیار ته، ما مالیار د خپل چمن کو، هغه ګلچین مې د چمن شو، ما مالیار د خپل چمن کو، هغه ګلچین مې د چمن شو. راشي راشي دی خیبر ته، د خیبر غټي باغچې ته، راشي راشي دی خیبر ته، د خیبر غټي باغچې ته، خد سر ګلونه یوسی، د دې خیبر ګلونه یوسی. نه تپوس د پلار مالیار کړي، نه کړي غم د مور بلبلې، نه تپوس د پلار مالیار کړي، نه کړي غم د مور بلبلې. دا زما ګلونه خرڅ کړي، بی ګنا ګلونه خرڅ کړي، په دنیا ګلونه خرڅ کړي. دا منم هغه ماشوم ګلونه خرڅ کړي، خو د ګیډې غم پې غوس کړي، اخر د ده څه کمی دی. دا منم هغه ماشوم ګلونه خرڅ کړي، خو د ګیډې غم پې غوس کړي، اخر د ده څه کمی دی. ښه په غټ ګاډي کې ګرځي، ښه په غټ کور کې اوسیږي، ښې صفا سپینې جامې یې، ښه مړه ګیډه ګرځېږي. نو غم زما دې ځکه ژاړم، ګل زما دې ځکه ژاړم، غم زما دې ځکه ژاړم، ګل زما دې ځکه ژاړم. زه مشال ورته صدا کړم، یو بلبل برنګ چغا کړم، بسته بسته ګل فروشه، دا زما ګلونه پرېږده، بې ګناه ګلونه پرېږده، د پښتونخوا ګلونه پرېږده.